دا چې دې کنه د وکسان دي چې یو دې زموږ د کلاسیا ریپ کیس دی مرزا ریپ تھوڑی ہے کسی کی اس وقت پیری بہنا پیری بہنا مقابلہ دگا لیں گے ہمارا خبر دا ډېر خطرناک خبره ده او ډېر اوس دا کوم یو دا ډېر خطرناک وای وای کیا کر لې دی کې وای او دې کې سړی نو څه یو او ډېر خو بل دی خالد لاندې راغو عثمان بیا پاتې دی نه نه اوس Yeah.